کله باران زیاتو شنو دا قران مجیدونه کله لام دشي دا تختیم لام دشي پړونم لام دشي هر سلام دشي سپی بارات لل غندا کول به چار دیوالی شته دی نه داغه په وجم دا جوړ کړل تا ته به تکلیف هم ډیر زیات ملای دوی چې الله په کور کې چې سپی پښوغان راضی یا زناور راضی ګندګی کوي او بالکل زم د عبادت زه د مسلمانان یو نو دغه پکې نه ډیر نامناسب ښکاری چې ګندزه یو سړی پکې مونږ کې ډیر تکلیف کو ګرمه کې یعنی کې یخنه کې څه څه تکلیف وای بچي باران یو مدرسې ټوټي نه یو مدرسې لم دی د الله د کور سره او دغه مدرسې سره مرستو کې څوک په د جمعه دغه ویډیو چې دی شیر کې څوک شته په داسې کې چې دغه ایمان دونه مضبوط دی چې دا ویډیو مخ کې شیر کې هغه ورونو ته ورسي ته چاله چې الله پاک وس دس کړي دي څه جوړه کې ما مدرسې جوړه کو یخنی نو هم دلته مونږ جمع کوو دغه شانته او که باران وي نو هم دغه شانته جمع کوو بس چې کله زیات باران وشي بیا کور کې جمع کوو سبدار تو اش چار دیوالی خو نشته نور توپان سیلې چې دی نو او پتا سو باندې تاسو ماشومان باندې خو سټوډنټان باندې خو لګ دا تختې چې درا جمع کړو د دروازه شانه جوړ کړ دا یې سره پار جوړ کړ دا دروازه اصل کې مونږ د چرګانو سپو پی شوګانو او د سارونه د بچکیدو د پاره چې دن د مسجد ته ناراضي او د مسجد ګنده کین دا غي د پاره هم جوړه کړی دا شومان او دل ته پکې وبو ولاړ دي ځکه بیا کاری سے پتہ ستو چې دا سپا کې مونږ یې سپا کو ها او پولو نه بیا لام دی کنا پولو نه وځي کې لام دی لګ لګ لام دی او نو مونږ سره دومره پیسې وچ دا نور زینم په سره باندې کړای سو غواړي کاری سے چې پدې باندې بلډینګ جوړ شي د ماشومان د پاره او بالکل چې او بلډینګ جوړ شي چې زمونږ د دې کلی د خلک پکې منځونم کې دا واړه پکې سبق لعلکم نو دا تاسو د دې د دغه طالبانو خالو لیدو په دغه سړک کې تاسو هم کتلو دا د الله تعالی د کور چې دی دا د خل دی چرته چې موږ په خپل کور کې ټیل لګو ماربل لګو او لنټری کور ځان له جوړو او پای کې هر یو سہولیت ځان ته لګو نو دا الله په کور کې هم پکار دی چې یو غټو لګو یو خختو لګو یو کچه غونډه کې چت لګو چې دا ماشومان چې دی دا د نورنا د سیلینا د توپان او دا د هر قسمه د دغه موسمي سختو نه چې دی نو دوی لکه شانتي بچوي د دې مدرسې مشر کاری صاحب سره جی موجود دي دلته جمع خوم ورکیو دغه ماشومان ته چې دی نو سبق خوم وي د سر خبرې کوم چې سونه وخت نه چې دی نو دازې چې دا چا وقف کړی دی جمعه تا کنه او دا چت پدی باندې مخ کینو د دوی په خپل پیسو باندې لګولې دي او د سر نور سو وسایل نشته چې دلته بیو بلډینګ چې دی جوړ کړی سب سو یو جهان مننه نو مله خو ته دوه چې سونه ماشومان ته سره سبق وي جی موږ سره تقریبا 45 ماشومان سبق وي او دا سټیم راځي او سټیم دی بیا چټی کی د دې دونی م ازيري او سرور نه می بجی چټی دی دا په اوړي جمعه دغه روټین دی کنه اوړي جمعه دغه روټین دی نو په اوړي کې اوس خو چون کې تیر شو جمعه راغی کنه اوس هم دا په ما باندې خلې رالی ګرمي ډیر زیات نه دی ماشومان سره کې دا هم سم تب کې دا بس دغه شانته ناستی منګم دغه شانته ناس یو دا ماشومان هم دغه شانته ګرمه ته ناستی او جمع هم دلته کوي او جمع پنځه ټایمه جمع دلته کو دا راته وای شي کله دلته ډیره زیات یخنی وي د ساري پوزیشن هغه جمع تاسو کوي په اوړي جمع کې او کنه او چې باران راشي نو بیا څه کوي کو یخنی نو هم دلته منګه جمع کوو دغه شانته او ک باران وي نو هم دغه شانته جمع کوو بس چې کله زیات باران وشي بیا کور کې جمع کوو یا بل مسجد ته لاړ شو او د ماشومان سره څه کوي چې باران وي ماشومان له بیا چټي وار کوو ځکه چې چت نشته دی بل څه نشته دی نو بس چټي بیا د یخنه کې اکثر جړې شي کنه نو پنځه ورځې باران یا هفتم باران وي نو پاغه کې هم د بیا چټیانی او بیا چټیانی بل صدا سه زین نشته دی چې هغه کې کینو چټي او دا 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 دغه چې دی دا فایبر ګلاس چې دا مرته پخپله لګولې دي جی جی دا هم پخپله لګولې ده خو پیسې مرا ټولې کړې پیسې مرا غونډې نو پدې کې به اوم دغه ځکه چې سوري به پکې دغه ځای الماره د پای کور مجدور نه دینو دا باران شینو دي ته خام خو به ورزي د کور مجدان او بالکل ورزي چې کله باران زیاتو شینو دا قران مجدونم کله لام دې شي دا تختیم لام دې شي پړونم لام دې شي هر سلام دې شي تکلیف ډیر زیات دی تکلیف یاو بالکل د کلی علاقې خلک راضی نه ګوري نه چې مطلب زما د سړی یو 500 روپۍ والا یا کاری سی یو 500 روپۍ والا سو شګر وړ سیمټ وړ چې پدې ډانچو خې جو کلی علاقې والا اصل کې دا مسجد چې کوم دې شپږ مرلې د دې ټاون خپل مسجد او دا نور د اغسته د خپل پیسو باندې وقف کړی دا 20 مرلې زیاده
او دا اوس ورته صبح کې لک شانتي زیرا ګر کړی بس دا مونږ لک بس کلی دا خلک دومره دي چې په دې ځای کې راځي او نو مونږ سره دومره پیسې وي چې دا نور ځین په سره باندې کړای وي څو غړي کاری صاحب چې په دې ځای باندې بلډینګ جوړ شي د ماشومان لپاره او بالکل چې بلډینګ جوړ شي چې زمونږ د دې کلی دا خلک پکې منځونم کوي دا واړه پکې سبق هم وي او نورم زمونږ غم خادي پکې کیږي مننه کاری صاحب قدر مند زه دا غته ملرم چې زه تاسو ته دا نه یم چې ار یو کس چې دین هغه د کیش ډونیشن وروړي د خپل وس مناسب ته چې دی له د ګټ وروړي بلاک ته وروړي شګه دی وروړي سیمنٹ وروړي سریه دی وروړي دا 20 مرلې زی چې دین دا شپږ مرلې د دې زی چې کم د چا چیز مکه واغه وکپ کړو دا نور زی چې سوال لس مرلې زی وسره دوی په خپل پیسو باندې غشتي شل مرلې زی دی او دا غي خل چې دا تاسو کته شي چې په دې کې 15 سال ویخ ماشومان چې دی هغه دلته سبق وي او دغه ماشومان چې دی دا پنور کې په یخنې کې چې دی دوی دلته هم د کشانتې ناسوي کو اوړي وي نو سور نوار کې دلته دوی دوه نیمې درې بجې چې دلته راشي او په دې سور نوار باندې دلته چې په عام انسان چې دی هغه ګرځېدیم نشي په اوړي کې په درې بجې نو دا ماشومان په دې پرش باندې په دې ګرم پرش باندې دلته چې دی نو ناسوي چې کله باران وشي تاسو کتې شي چې دغه د کور مجدونو دغه الماری ده نو په دغه کې دا کور مجدونو چې دی د ماشومان سپارې پکې پرتې دي دغه ځکه ریلو نه پرتې دا ټول ارس چې دی دا لامده خوشت شي او چې کله د دیخنې موسم وي نو په هغه کې د دې ماشومان چې چوکیانې هم ډېرې زیاتې وي نو زه دغه ګڼم چې کله مونږ دغه داول رو چې مونږ مسلمانان یو او مونږ خاص موسی سلام امتیان یو نو ول نه چې خپل یو یو روپیه راولو او د الله تعالی په دغه کور باندې ولګو د الله تعالی د دین په دغه چینه باندې ولګو د دې کې با زما د علاقې ستاسو د بچي چې دی غدل ته سبق وي د دې زینه و دین رڼا وړي او په مختلف مخلو کې چې دی هغه با خوريږي مونږ خپل پیسې په جلاګانو باندې الوزو په دمانو باندې الوزو په فلمونو باندې ورکو په نشو تماشو باندې ورکو نو ول نه زین چې زما یو روپیه زما یو اتان چې د الله په دین په چینه باندې د الله په کور باندې د الله په مدرسه باندې ولګي په دا کور مجید د پاره ولګي د دې ځای په چکم سپینګیر راځي او مونږ کې دا وی د پاره ولګي نو زه هم چې هغه با اساس د پاره ست کې جاری وي نو د خاريو رور چې دغه په وس کې حسن اسوي چرته چې مونږه په هاشي ویډیو پرموټ کوو زه هم چې دا ویډیو زیات نه زیات شیر کې چې سوق نه سوق دا سره شي چې زمونږ رور چې دغه د دې زمواري واخلي چې د دې په دې ځای باندې چې کوم از مکه د توقف شوی دا چې په هغه باندې زدل ته دغه جمعه جوړ کوم پکې د ماشومان خو سبق او پکې هغه مشران خو مونږونه کې چې کم دلته راځي نو هغه به د سیلې باران توپان د دغه نور نه چي دي نو هغه بچوي په سکرین باندې تاسو ته کانټیکټ نمبر ښکاري په دغه باندې رابطه وکړئ او د خپل وس مناسب کو تاسو مټیریال غشته شي او کو تاسو چنده کول شي نو الله د دې کور سره د دې جماعت او د دې مدرسې چې دا دروازه ده او د جوړ کړې د کاری سب سره تاسو کوم چې چار دیوالی خو نشته دا وړ غونډه کې دروازه چې د سره په جوړ کړې کاری سب دار تو چې چار دیوالی خو نشته نوار توپان سیلې چې دی نو او پتا سو باندې تاسو ماشومان باندې خو سټوډنټان باندې خو لیک دا تختې چې درا جمع کړو د دروازه شان جوړ کړ دا سره په جوړ کړ دا دروازه اصل کې مونږ د چرګانو سپوپی شوګانو او د سارونه د بچ کېدو د پاره چې دی دن د مسجد ته ناراضي او د مسجد ګنده کین دا غي د پاره هم جوړ کړی دا لکه مخکې چې کله دا تاسو نو دا کړین دلته براتل ګندګي به کوله او جی بالکل براتل لا ګډه براتل چې لې براتل نور سارو براتل سپي براتل ګنده کول به چار دیوالی شته دی نه دا غي په وجه دا جوړ کړی دا ته به تکلیف هم ډیر زیات ملای دوی چې د الله په کور کې چې سپي پښوګان راضي یا زناور راضي ګندګي کوي او بالکل زم د عبادت زه د مسلمانان یو نو دغه پکې نه ډیره نامناسب ښکاری چې ګندزه یو سړی پکې مونږ کوي ځکه چې مونږ خو په داس ځای کې پکار دی چې پاکي پرز دی کنه پاک زه ولا پاکول پرز دی مونږ کوي نو هغه د پارم دا تخته جوړه کړی دی دغه ګندګي او بیا چا پاکول تاسو پاکول کنه تل سټوډنټانو باندې بس ځنې وخت کې به مونږه پاک کړه دی چم گاوند دی کسانو به پاک کړه دی سټوډنټانو هم پاک کړه دا او تکلیف ته ډیر زیات دی جی بالکل تکلیف شتا څوک په د الله د کور سره او دغه مدرسې سره مرستو کې څوک په د جمعه دغه ویډیو چې دی شیر کې څوک شته په داسې کې چې دغه ایمان دونه مضبوط دی چې دا ویډیو مخ کې شیر کې هغه رونو ته ورسی ته چې الله پاک وس دس کړی دی دا څوک ډیر زیاتې ویډیوګانې چې دی هغه شیر کوي هغه د خنداګانې دی هغه د فلمونو دی هغه نورې ویډیوګانې دي تاسو شیر کوي د الله د کور او د دې مدرسې دغه ویډیو به څوک شیر کړي